د پوهنې وزارت د څارنې او ارزونې ریاست له لوري د یاد وزارت د معلوماتي ټکنالوژۍ ریاست سره په همکارۍ د انلاین راپور ورکولو ځانګړی سیستم رامنځته او په اړه یو ورکشاپ جوړ شو. د پوهنې وزارت د څارنې او ارزونې رئیس په ورځنیو چارو کې له ټکنالوژۍ څخه د ښې استفادې او د یاد وزارت د سیستمونو برېښنایي کېدو ته په اشارې سره څرګنده کړه چې له یاد سیستم څخه په ګټه اخیستنې سره به د اسنادو ساتنې په لیږد کې د چټکتیا او لا زیاتې روڼتیا ترڅنګ د ریاستونو ترمنځ د هغوی په لیږد رالېږد کې د وخت د ضایع کېدو مخه هم ونیول شي. همدارنګه د پوهنې وزارت د سیستمونو برېښنایي کولو یو تن کارپوه داسې وویل: ورکشاپ امروزی که برگزار شده نمایندگان 31 ریاست مرکزی وزارت معارف اینا در اشتراک دارن و این سمینار به خاطر معرفی و به خاطر استفاده عملی و بر اینا برگزار شده. گزارشات ماهای بعدیشونه در سیستم اینا روان بکنن. برای 7 ولایت مرکزی قرار است که ورکشاپ بر اونها هم تدویر شود. دغه راز د یاد وزارت د راپور ورکولو مسؤلین د وړتیا لوړولو او په ورځنیو کارونو کې د چټکتیا په برخه کې له دا ډول ورکشاپونو خوښ دي. په دې اړه یو تن ګډونوال خپل نظر داسې: اوس دا سیستم آنلاین د ګزارشدي را جوړ شوی دی. نو مثلا چې موږ چې په 28م کې یا 29م کې د خپل ګزارش د اخر هر میاشت ورسوو په همغه ورځ کې یعنی چې د مقام د وزارت پورې د خپل گزارش ورته ورکړي ورته هغه کېږي ورته معلومیږي او راسیږي ورته یعنی دا اسانتیاوې موږ ته رامنځته شوي دي د آنلاین گزارش سیستم. د یادونې وړ ده چې د یاد سیستم تخنیکي چارې د پوهنې وزارت په مرکزي دفترونو کې بشپړې شوي دي، خو د ولایتونو د پوهنې ریاستونو ترمنځ د راپور ورکولو د سیستم د بشپړېدو چارې روانې دي او په نږدې راتلونکي کې به ګټې اخیستنې ته چمتو شي.